زد دی وخت په ګلوبل سټی ایریا کې ولاړ یم زه تاسو ته خدمت شم چې دای انټر ګیټ ته دا باندې موږ رانه وتلو د ترام په دې نه نو د کنسټرکشن کار ډیر په دې سره روان دی هغه څه کته چې دای په هغه وګورم آلموس دا کمپلیټ کړو ولا دی دا بل باندې موږ دلته کې ورسره کار کوي دا اپوزیټ سایډ ولا نو دې کې زه تاسو دا وایم چې ډیر خاص سوسایټي او ډیر زبردست سوسایټي او دې کې څومره هم کنسټرکشن کار دی روډو نام په کې آلموس کمپلیټ شو لوکار په شو دی دا تاسو کته چې کنسټرکشن کار مو سسٹم هم کلیئر دی دین اور چیو سسٹم یم شو دا تاسو کته سی ہار سو غره بکی دا دا باندې مان شو دی دا بل وسه کی نو اپوزیٹ باندې کار سٹارټ دی دا اوس موږ بر راغ نو دا زنه دا دا مخه مت غره ور دې عرب باندې کار سو غره خو په دې سره کار سو غره دی کی دا ان شاء الله دا پروجیکټ هم دی کی دین اور اپ کی دې مسجد دی را سایت تا مسجد پکې ښا انټرنیشنل مسجد جوړیږي دین علاوہ تو صبح ہو رہے دا سائڈ تے جنرل بلاک تے دا سائڈ تے جنرل بلاک تے اور دس کتے شی جی دے کے کنسٹرکشن ہر چمر کار تے خوب تے دے سر روان نے دا تو ہو رہے ڈے نائٹ کار تو شروع ہے دا لاسٹ ویکنڈ دا غلے ہم نو داو قتل دے کے دا کار نو شو دا ان دا روڈ مو اس کو کیڑ شو دے دین علاوہ دا سسٹم ہو تیر زر جوڑ کلو نو تو سو کب دے کے مسرا انویسٹمنٹ کول غوڑے نو دا ڈر خبر پروجیکٹ تے تاسو کائنڈلی دا سو کین ٹرسٹ وی نو موږ تاسو کوم خپل ایڈریس ته په دا پیج په پاسه راي نو تاسو موږ سره هغه باندې را بيته او ته نو ان شاء الله موږ تاسو لپاره بوکینګ ته جوړو اره بولا سر بعضی خلک وی چې یاره دلته سوسایټی فیک دی یا فایلز فیک دی یا دا دروغ دی تاسو دوه کور کوي داګه بر کې تاسو سم مثال اخلي تاسو خو سو تاسو خپل دلته را لګا نه تاسو یو ځل مخکې مراغلي دا نام ورکول وړم چې دا فیک دی دا فیک نه تاسو نو ګورې دا کوم نه بیا ودا کا ان کے دا پیک سوسائٹی وے دا کرونا ہے پکے نہ کہ دا تو بڑے کنسٹرکشن کار پکے کانٹی مو بالکل دا مخ مختص ہو زوم دا کیمرہ روان تا سو تو کہ بالکل روڈ باندې کار شروع ہے دا سوسائٹی دے سنگ پکے دے کے بڑے باندې دو کار شروع ہوئی دا سی ہر سو تو کہ دا بالکل فرنٹ اوور دا مین گیٹ سے اوور ہے نو اصل کی سر ډیر خلک داسي وی وی چې فیک فایلز دي کار پکې نشته مطلب سو بټه گیو کی نو هغه تاسو خبر رسید چې یار په دې باندې 40 روپے ولګی نو دا بسنګ فیک کیږي دا فیک دی نشته دا پروجیکټ دی کله چې موږ تاسو سره کدا په پیپر به دا کوم نه کې نه کې دا ایز خلک نه پته ولې نو دا فیک دی نشته دا اوس کې دې تاسو چې دا پیک په نو بیا ورته عرب وبکې نه جوړې ده بالکل دا په کې غټ اگزامپل دی تاسو کته بالکل او بل سر دی کې د سکیورټي او د هر یو بلاک اوف کل سکیورټي وکړه بالکل حال د موږ منشن کړو د موږ بورډو کې ته اغي ویل چې د هر سکیورټي فل بورډ وي هر ځای هر بلاک اوف کل سکیورټي وي د هر بلاک فل الکتریسټي مطلب سیو دا هم نشته هر څه په کې دا هر څه په کې سکیورټي فور اورز وي ہر سیکیور پروجیکٹ ہے بس بس تھا تو جیسے انٹرسٹڈ ہے کہ تو سنا رہا ہے مر مار کے مطلب تمام بورڈ کے اپ سے سیلیبریٹ مان رہے